اوکی ویلکم بک دس از یور افغان ورایتی شو اون 89.6 اف ام بازم خوش آمدین به پروگرام افغانی خودتان آسیا مشگان امینی یو خوون کی ده خود هر چهارشنبه پور از هغه د لندن میشتو او نور افغانانو لپاره د وی رادیوی خبرونی قربتوب کوي دا د افغانانو تفریح خبرونه ده په دې کې ټول خبرونه د افغانستان او د لندن میشتو او په نورو ځایونو کې د اوسیدونکو افغانانو په اړه په خبرونه کې د افغانستان د تازه پیښو د موسیقي سینما او د ټولنیزو چارو په اړه خبري اترې کیږي اوریدونکو کې ټلیفون کوي او خپل نظر وړاندې کوي Can I just take this call? بله سلام علیکم یو موضوع چې په دې رادیو خبرونه کې ډیر جدي بحثونه راپارول دي هغه د افغانستان د میرمنو د حقوقو ساتنه ده همدې موضوع تیر میاشت په لندن کې د افغانستان په اړه په کانفرنس کې هم ډیره توجه جلب کړې و او د جمهور رئیس حامد کرزي دې خبرو ځین خلک په تشویش کې اچولې دي We must reach out to all of our countrymen especially our disenchanted brothers د دې خبرو معنا دا ده چې عقلا د هغو طالبانو سره باید خبري وشي چې وسلې پر ځمکه کې او د حکومت ملاتړ اعلانوي او په افغانستان کې د سولې د ټینګولو لپاره د ضروري کار بلل شوی دی خدای اسلامي تاریخ پروفیسر باربرا رابرسن وایي چې د طالبانو کارونه د خلکو نه دي هیر شوي دا په مطلقه توګه در کول شو چې خزه ولی په دې اړه اندېښنه لري د دوی په وینا هڅه کوي چې ځنې طالبان په حکومت کې ګډون وکړي د طالبانو په دوران کې د میرمنو لپاره د چادرې په سر کول حتمی وو خوونځي تړل شي وو او کارونه نه درلودل ځکه چې د نارینه وو پرته د کور د راوتلو اجازه نه درلودله د طالبانو د واکمنۍ د ړنګېدو سره یو څه بدلون راغلی دی نجونې خوونځیو ته ځي صحي او عدلي محاکمو ته لار پیدا کړې ده او په اساسي قانون کې حقوق تامین شوي دي خو په برتانیا کې د افغاني میرمنو د ټولنې رئیس داسې وایي ستونزه په اساسي قانون کې نه بلکې د هغې په عملي کولو کې ده موږ اوس هم یو سم حکومتي سیستم او د اساسي قانون د عملي کولو ارګانونو ته اړتیا لرو جمهور رئیس کرزي د لندن په کانفرنس کې دا ژمنه هم وکړه چې د بشري حقوقو په اړه به هیڅکله له هیچا سره معامله ونه کړي We will pursue our peace and reconciliation goals as we remain committed to the principles of the rights of all Afghan men and women خود امریکا د بهرنیو چارو وزیر تر دې هم ډیره جدي و د دې ټولې پروسې په جریان کې میرمنو ته باید ونډه ورکړل شي اوس د رادیوي خبرونی چلونکی آسیا امینی داسې وایي زه فکر کوم په مجموع کې ټول افغاني ټولنې له افغانستان نه بهر میشتو افغانان هم اوس دا خبر در کړی ده چې د حکومت په هر ساحه کې د میرمنو د ګډون نه پرته افغانستان پرمختګ نشي کولای او آسیا فکر کوي چې رادیوي خبرونه په همدې لار کې یو وړوکی ګام دی ایوب خاورین داشنا تلویزیون واشنگتن